کوتاسو کسو کوائی چې مال حلال ډېرې پیسې پکار غریب ما او چې مالدار شم زور د نن وظیفه خایمه درې کارونه دی وسره وکي کو خلکو له زکاتونه ورکول شروع نکړل زجرم یو دې سار سنت په کور کې کوي جمعه ته دې بیا او دس به کور کوي سنت به کور کوي بیا به جمعه ته پر لمانځه جمعه کې به سنت ده کوي مخکې نه به ځان تیاری فرض مونځ وکړو بیا به خپل وظایف وکړي چې څه ورته یاد وي بیا به سل پیرې دا وظیفه وکړي سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم استغفر الله یاد به دا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم استغفر الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم استغفر الله بیا دور زیزان مزدوری کوا تاٹکی مزدوری کئی ترکانی کئی لواری کئی کریانی دکان دی دی پمکی نو کری چی سب مزدوری کئی ما خام چی دی کل چوٹی کولا سمر پیسی دی وگتلی مزدوری نا ز دکانداری ما دلاکو رکو سودا خرسکڑا نا نا زما په دې لاکو روپو کې ګټه څومره ده؟